د هیواد نه د آبادۍ خبر د ترانسپورتي زیربناو د پراختیا په موخه د کابل لوګر سړک د لومړي برخې قیر چارې د معیارونو مطابق روانې دي. دا پاس ویډیو هم تر اخره پورې در سره وګورئ. د ودانیزو توکو تر ازمویښت او د بنسټیزو چارو تر بشپړېدو وروسته د کابل لوګر سړک د لومړۍ برخې قیر چارې په لوړ کیفیت او معیاري توګه روانې دي چې تر اوسه یې د یوې فرعي لیکې 3 کیلومتره او د اصلي سړک 2.5 کیلومتره برخه قیر شوې او د یوې فرعي لیکې 900 متره نوره برخه یې هم قیر کولو ته چمتو شوې ده. اړوند مسؤلین هڅه کوي ترڅو د دې سړک قیر چارې د روان کال په بهیر کې بشپړې او د ترافیکو پر مخ پرانیستل شي. د کابل ښاروالۍ د برنامو پروژو د تنظیم ریاست له لوري د یادې پروژې مدیر انجینر شبیر احمد په وینا د کابل لوګر سړک د لومړۍ برخې د جوړولو په پروژه کې چې له نجات سلی څخه تر چرخا پورې 9 کیلومتره اوږدوالی او 18 متره سور لري، د اوبو یو لوی کانال، یو نښلونکی کانال، لښتي، پلې لارې، ګلدانونه، په سړک د کرښو اچول، د څراغونو نصبول او د یو معیاري سړک نورې برخې هم شاملې دي. بعد از کار طبقاتش که 120 کورس است سرک آماده به این شده که اسفالت بکنیم. ما در مجموع تقریبا 5.5 کیلومتر اسفالت کردیم و امروز هم 7.5 متر آماده به اسفالت است که جریان داره کارش. این سرک ما شامل پیاده رو، بایسکل رو، سیستم لایتینگ سرک، سرسبزی، سیستم خط اندازی در مجموع که کار پیشرفت فیزیکی ما تقریبا 20% صورت گرفته. یو مخکې ډېرې ستونزې زیاتې وې، نسبت سرک نه و، خاورې دوړې وې، یا ولاین و، لاربندي وه، خلک مشکل کې وو. اوس الحمدلله سرک جوړ شو. انشاءالله ښاروالۍ نه ډېره مننه کوو موږ چې سرک یې جوړ کړه او ولایت نور هم قوت ورکړي چې نور سرکونه هم جوړ کړي او بس زر تر زره یې جوړ کړي. ډېر بهتره وي او ډېر خوشحاله وي. د ښاروالۍ نه ډېره مننه کوو ترې. دا ډېر د خوشحالۍ ځای ده، باید موږ خوشحالي په کې وکړو چې دا سړک الحمدلله جوړ شه. څلور سرکه موږ ډېر خوشحاله یو له دغه سرکونه. غوټۍ د آبادۍ د پلمنه د وطن پر ځانو نظر کړې د پالنه د وطن پر ځانو نظر کړې د پالنه د وطن د هرې معرکې به رای آخر هم ګټلی د هرې معرکې به رای